بسم الله الرحمن الرحیم خره غلاس وایم ټول ملګرو ته بلګرو د څنګه مخکنی لیکچرو کې موږ په لوپ حق لبانې خبرې وکړلې په لوپ کې کار وکړلو اگزامپل هم حل کړلې لکه په فار لوپ کې موږ کار وکړو په هغه کې اگزامپل ورکړلې ور سره وایل لوپ او د وایل لوپ څخه وروسته موږ په ډو وایل لوپ کې کار وکړلو نو نن راځو موږ کار کوو په نیسټډ لوپ باندې چې نیسټډ لوپ موږ سره څنګه استعمالیږي په دغه خبرې کوو په مخکنی لیکچرو کې موږ خبرې کړې په نیسټډ اف باندې یعنی موږ په نیسټډ اف باندې کار کړو نیسټډ اف سټیټمنټ کې موږ کار کړو نو هماغه شان په نیسټډ لوپ کې هم کار کول کیږي هماغه شان دا هم استعمالیږي لکه څنګه چې نیسټډ اف استعمالیدلو د یو اف په داخل کې موږ بل اف استعمالولو نو داسې هم موږ د یو لوپ په داخل کې بل لوپ استعمالو ته څه ویل کیږي نیسټډ اف ویل کیږي نیسټډ لوپ په خپله څه وایي کله چې یو لوپ په داخل کې موږ بل لوپ ډیفاین کړو یو لوپ په داخل کې بل لوپ تشریح کړو استعمال کړو هغه ته څه ویل کیږي نیسټډ لوپ ویل کیږي دا څنګه کار کوي راځي تاسو یو اگزامپل ورکړو یو اسان اگزامپل ورکړل کړو تر څو کولای شو پوه شئ راځم اوس دوه ریبل ډیکلر کوو یو د آی په نام باندې او بل د جے په نام باندې راځو فار چې آی ایکول ون سره او دغه آی ته به داسې وکړم چې کلونه دي موږ سره لکه ما سره درې کاله وي دغه سیزن لري به دا به کار وکړو آی ما سره کېږي 2019 سره دغه آی کوچنی و مساوي وي د څو سره 2006 آی پلس پلس راځو د خپله باډي ده اوس باډي په داخل کې موږ چې د یو لوپ په داخل کې موږ بل لوپ استعمالوو نو چې کوو لوپ راخلو دلته دلته جے مساوي کېږي سی سره یو سره دغه جے کوچنی و مساوي د څو سره څلور فاصله لري هر کال او جے پلس پلس دا چې زمونږ د یو لوپ په داخل کې بل لوپ استعمال کړلو نو دا چې ویل کېږي نیسټډ لوپ ویل کېږي دا څنګه رنګ په دې کې څنګه کار کول کېږي راځم دلته په دې کې یو میسج ورکو ورته میسج پرنټ کوو چې څنګه میسج استعمالیږي د کې زبر راشم دلته په داخل کې و پرنټ اف سړی انټیجر دی نو دا بچي وکړو هیر نما سره چې شو کال شلو نما د چې کې کال بار اخلي لکه 2019 نو سو فصل لري هغه برالي 2013 2019 2016 دغه سي هر یو زرا اعظم بل تا وز د لوف په باډي تر ازو چې د لوف په باډي لري په دې کې چې میسج ورکو ورته پرنټ اف پرسنډي سیزن دا بچی اگه ما سرا اول با یو کال لاغ دیده کال امیز که چکمی فصلون مونگ سرا سرو سرو فصل دیده ها غبر اخلی را سرا کب سیزن چکمو سرا دیده هر کال بخفر خل را دی لکه یو کال ده 2019 2019 که سو فصل دیده برا لی بیده 2013 آغی سرا چکم دی سیزن دیده ها غبر اخلی درازو دارن کهو راځم دا نیو لاین کې اخلم تا وګورئ کال د ما سره 2019 2019 کال شروع په دې کې اول سیزن دویم دریم څلورم سیزن کله د 2019 سیزن پوره شي نو چې 2013 رالی 2013 اول سیزن دویم دریم او څلورم سیزن همداسې به 2019 او 2020 دا څنګه کار کوي تاسو تشریح وکړم زه راځم دلته سلیپن ټولز تر څو تاسو صحیح تشریح شي دا ما سره څنګه کار کوي ما تر هغه څه ورته چې آی مساوي کېږي 2019 سره او بیا آی کوچنی او مساوي 2020 پورې دی یعنی زما کنډیشن تر څو پورې دی اخیری حد هغه 2020 دی آی پلس پلس دا به څنګه کوي
رازی اول 2011 کال راغلی کله چې ما سره 2011 کال درا واخلی دا فرنٹ ٹیپ کې اول نه کال ما سره راوخسته به رازی دی لوب ته دنه دلو ما سره هغه شو میسج ورکړو 2011 بل درغه دنه لوب ته هینر لوب ته دا اوټر لوب کارو شلو اوټر موږ سره غبار چې کوم 2011 ته اتلس او نونس هغه اوټر لوب کارو اوس هینر لوب ته درازی کله چې دا هینر لوب ته راشي جے مساوی کی دیو سرا اج کرے یو سرا مساوی شل دے چھ کئی وس کنڈیشن چھ جے کچھ نے مساوی سرو سرا دے نو چھ کلا دا جے کچھ نے دے تے یو دے کنا نو سرو نہ کچھ نے دے چھ کے ما سرا یو زل بادا ما سرا چھ چھ پرین شی دے سرا ول سیزن پرین شی بے راجی دل دا دوکی گی کلا چھ دا دوشی بے دستاوی گی دے سنے بے راجی دل تا بے چھ کئی چھ دا دوا کچھ نے دے سلور نہ نو دوا کچھ نے دے سلور نہ دا مسر چھے گئی بیا دا پرین کئی بیا را جی دا دری کی گی کل جی دا دری شی بیا دا سرا لوب دوران کئی اللہ گوری دری چی دری کچھ نہیں سلور نہ دے نو ہو چی دری کچھ نہیں دے بیا دا میسج ماترا کئی اگر سیزن مسر چھے گئی دو ہم او دری ہم دا سرا کئی راتا بیا را جی دا سلور چک کئی اللہ سلور نہ کی کل جی دا سلور چک کی سلور کچھ نہیں دے وہ مساوی دے نو مساوی دے بیا چھے گئی مسر سلور پرین کی کل جی دا پینز شی نو دا پینزل درازی بیا دا چې پینزل شلو دل درازی دا چې کای چې دا پینزل سره نه کوچنی مساوی دی نو نه دی دا به چې کای نو پینزل موږ سره پرن کې به ته زیبر دل درازی برا ف دی اوټر لوپ ته زی اوټر لوپ ته به راځي دل ته دا 2011 خوش 2000 لپلاس دا 2013 شلو دا چې کله 2013 شي دا ما سره 2013 شي نو به چې کای دل ته چې کای دا 2013 چې کی 2010 نه کچھ نہیں دے وہ کنا چی دا کل کچھ نہیں ہو بیچ شئے کئی دا ما سر بیدہ پرین کی 2013 دا ما سر چی ہو کی 2013 پرین کی کل 2013 پرین کی دلتا اینر لوگتا راشی بیا راشی انتا جے تا چی جے ما سر یو سر دے اور جے کچھ نہیں ہو سر ہونا دے جے ما سر بیا ہونے دلتا یو چی کی دا چی جے یو کچھ نہیں سر ہونا دے ہو چی کچھ نہیں دے نو بیا ہم دا سی ما سر دا پرین کئی دا سرور دا پی بیا دیسی جی کل چی سرور دا پی دلتا سلر شی دا کله چې پینځم د پدا زی نو به چې کې دلته به چې کې دا چې پینځه خو لوی د سرور نه نو به چې کې بیا اوټر لوپ ته ورځي دلته بیا راځي دیز تا دیز تا د چې کې 2019 کېږي کله چې 2019 نه شي نو نه شي نو بیا هم دا سم سر سره ته بیا راځي دی اندر لوپ ته بیا راشي دا 2019 شي دلته چې کې 2019 دینه وړي کېده او کنه 2019 نه چې دا وړو کې ده نو بیا چې انر لوپ راشي او انر لوپ کې لچې کې بیا همداسې جې مساوی او سره کې یو ځای کوچنی ضرور نمدا پروسه بیا سې جریان لري چې سودا به چې 2019 سره ما سره سودا به بیا سلو بیا میسج شي شي پرن شي 2019 کې هم ما سره یو دوا او درې او سلو همداسې بیا راځي کله دا پینځه شنو پینځنه کې بیا راشي دلته دلته راشي دا 2000 شي کلاج دا 2000 شي 2000 شو نه چکای چې آی کوچنی ما سوي 2000 شو ده 2000 سره ده هو نو چې 2000 سره ما سوي وي ده نو به چې کای ما سره ده به پرنٹ کای 2000 ما سره پرنٹ کی او دا سره سره به ان لوپ تر شي او دا سی پروسه بیا جریان لري چې جې ما سوي یو سره کی یو دا سرور میسج ماته به چې کی پیرا کوي نو دا سی سٹیپ پر سٹیپ باندې اول اوټر لوپ بیا انر لوپ کله چې انر لوپ فال شي موږ سره بیا اوټر لوپ ته بیا ځي دا سی یو یو میسج موږ سره چی کوي پرنټ کوي دا ګوري اول 2011 شي کی دا رنګ تاسو ته اول 2011 دا غي سلور د سیزن ما سره راکی بیا راشي 2013 تا 2013 سلور د سیزن ما سره راکړي بیا راشي 2019 تا دا غي هم سلور وړا او 2020 تر راشي او 2020 ما سره شي کی سلور د سیزن ما سره شي کی پرنټ کوي په نیکسټ پلیچر کې به انشاءالله موږ نور خبرې کوو په پیټرن باندې چې څنګه موږ کولای شو په فار لوپ نیسټډ فار لوپ کې پیټرن څنګه استعمال کړو هغه به خبرې کوو.